सुरेशा आज मावास कटल ग्रोडा बाजार था समा السلام علیکم عزت مندو زمونږ د ویډیو مقصد دا و چې دغه وړې وړې خبرې چې بعد کې ترینه لوی لوی مسلې جوړیږي او لوی لوی دښمنیانې جوړیږي نو موږ له پکار دي چې موږ ماشومان د کیلونو په شکل کې د ټوپکو او تماچو نه وساتو او دغه تماچې او دغه ټوپکې دا کمی چې کیلونې دي دا ولا را نه وړو د دې په ځای موږ له پکار دي چې موږ ماشومانو له قلم راوړو کتاب راوړو یو ښه ماحول ولا ورکو کنن موږ دغه کیلونې ولا راوړو د ټوپک او تماچو په شکل کې دوی چې رالوی شي هم دغه رښتونې یعنې د رښتو کوم ټوپکې تماچې دي هغوی سره مینه لري نو موږ له بیا سبا کار ګوري او بل دا ده چې ماشومان خو په مثال د شنې لختې چې په کوم طرف ته کږې نو کږېږي نو کتاب سره ولا مینه پیدا کړو د قلم سره ولا مینه پیدا کړو یو ښه ماحول ولا ورکو بل ماحول انسان باندې 90% چې کم دی اثر کوي چې ماشوم له دې کم ماحول ورکو سبا به مغه شان بیا کوي بیا موږ بعد کې خفه یو.